السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې ټول به روغ جوړ او صحتیاب وئ. انشاءالله څه ټایم بعد به موږ په د وخت لپاره شروع کوو. انشاءالله ګرمۍ ډېره زیاته ده او ونې ډېرې زیاتې اوبه نه تږې شوي. انشاءالله څه ټایم بعد به موږ راځو. انشاءالله دا باغ به بڼه کوو مکمل. ویوز به تاسو سره شیر کوو که خیر. انشاءالله ما سره اوسئ. تر اخره